بسم الله الرحمن الرحیم په داسې حال کې چې اسلامي امارات د افغانستان له خاورې نړۍ ته د هر راز امنیتي ګواښونو په تړاو ډاډ ورکړی خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي هیواد یې د تروریزم پر وړاندې د مبارزې لپاره له افغانستان سره همکاري ته تیار دی. بلال بوټو پرون دغه څرګندونې په باجوړ کې د وروستي ځانمرګې برید په تړاو کړې چې په نتیجه کې د مړو شمیر تر څلور پنځوس زیات سوی دی. خو د اسلامي امارت مشرانو بیا تل ویلي چا ته اجازه نه ورکوي چې افغان خاوره د نورو پر ضد وکاروي او په دغه برخه کې د پاکستاني لوري اندېښنې بې ځایه بللې دي. سلامونه، وخت مو په خیر. دا د نن نننۍ نن خبره په خپرونه کې راسره ډاکټر صاحب عتیب مختار، سیاسي شنونکی میلمه دی. ډاکټر صاحب په خیر راسئ. نن خبرې ته، پاکستان ولې کله ناکله دغه ډول تورونه د افغانستان پر اوسني حکومت باندې پوری کوي چې د افغانستان خاوره د نور هیوادو پر ضد کارول کیږي؟ ستاسو نظر سره ډاکټر صاحب په دې تړاو. سلام تاسو ته، ستاسو له طریقه، ستاسو اوریدونکو ته، او د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته. وعلیکم السلام. فکر کوم چې پاکستان داسې څرګندونې یا اظهار نظر د دوی د ضعف پالیسي او ستراتیژي او تګلاره مسیر تغییر منتلی. بله. هدف داده چې افغانان پرون هم د پاکستان لپاره تهدید نه و. بله. او نه افغانستان په ترهګریو باندې باور لري. افغانستان په یو ناپیلی متوازن بېطرف ستراتیژیک اتصال سیاست باندې باور لري. بله. چې په نړیوال کچه په صراحت باید ته ویلی شي چې د افغانستان جغرافیه د هیچ چا لپاره تهدید نه دی. اوسنی نظام امارت اسلامي افغانستان سیاست هم ناپیلی دی. موږ د پاکستان په امورو کې مداخلت نه کوو. که په حقایقو وکتل شي، پاکستان ته دا ضرورت دی چې ځان ته یو ځل وګوري، خپل سر دې خپل ګریوان ته راکته کړي او د خپل 50 کلن عمق د ستراتیژي د افغانستان په متعلق څه شی و؟ په دې لحاظ په صراحت ته ویلی چې د افغانستان اسلامي نظام لپاره او د هیڅ چا لپاره تهدید نه دی. ډیره مننه ډاکټر صاحب. که دا هم راته ووایاست، پاکستان څه غواړي اصلا له افغانستان څخه چې د افغانستان اوسنی امن نسي زغملی؟ زه باوري یم چې پاکستان په خپله اوس هم نه پوهېږي چې د افغانستان نه څه غواړي. پاکستان نه موږ څه غواړو دا باید مشخص شي. اول دا دی چې افغانستان د پاکستان نه غوښتنه دا کوي چې د خپلو تیرو ترخو تجربو په نتیجه کې دی د افغانستان په امورو کې د مداخلت نه کوي. افغانستان یو آزاد خپلواک ملک دی. دلته یو آزاد خپلواک نظام لرو او دغه نظام د افغانستان د خلکو د بطن او متن نوتلی یو نظام دی. له بل اړخه پاکستان په پاکستان کې چې کوم ترهګري په پښتونخوا کې کېږي، موږ هغه غندو، هلته انسانان وژل کېږي. اما دلایل منسوبین مسببین طراحان افغانان نه دي، ځکه د افغانانو په خپله کور وران شوی، د افغانانو جومات وران شوی، پولې له منځه تللی، سرکونه وران شوي، اتل لکه انسانان وژل شوي. په دې لحاظ پاکستان نه موږ غوښتنه دا ده چې د افغانستان په امورو کې د داسې غیر مسؤولانه خبرې نه کوي کوم چې د ګاونډیتوب هغه نړیوال اصل تر پښو لاندې کوي. د زرداری زوی په دغه پوست چې ګمارل شوی د یو سیاسي پوست دی، متاسفانه د ده علمي کچه د دغه پوست نه ډېر ټیټ دی. غوښتنه مو دا ده چې دوی د افغانستان من حیث د یو خپلواک آزاد ملت ومني. موږ د دوی په امورو کې مداخلت نه کوو. د بل اړخه د پاکستان نه زموږ غوښتنه دا ده چې په خپل عمق د ستراتیژي کې دی د افغانستان په هکله تغییر راوړي. په دې معنی چې پاکستان عمق د ستراتیژي
خداوی چې د افغانستان نظام د پاکستان لاس پوسې نظام وي خدا به قطعا د افغانانو لپاره د منلو وړ نه وي. موږ یو آزاد ملک یو، خپله ځانته یو اسلامي نظام لرو. هماسې مو چې د اشغالګرو ښکېلاکګرو او نیواګرو پر ضد وجنګېدو د خپل خاورې ځمکنۍ بشپړتیا تاریخ ملي هویت اسلامي ارزښتونو باورونو او اعتقادونو مو دفاع وکړه. دته هم حاضر یو چې د خپل خاورې په متعلق هر یرغلګر چې هغه تور یرغلګر وي یا سور موږ به ورنه دفاع کړو. اما په من المجموع د افغانستان ملي منافع کله چې موږ خبرې کوو باید د افغانستان ملي ګټې په نظر کې ونیسو. د افغانستان ملي ګټې دا دي چې موږ د پاکستان سره جګړه نه بل د افغانستان اوسنی نظام د اتصال سیاست پالیسی لري، په دې معنا که غوا پاکستان غواړي چې د مرکزی آسیا سره د وصل شي، جنوبی آسیا د مرکزی آسیا سره وصل شي، غوره لاره دا دی چې تر ټولو د مخه د افغانستان سره او د افغانستان نظام دی من حیث یو خپلواک آزاد د افغانانو نظام ومني. دویم موضوع دلته دا دی چې پاکستان کې چې ترهګري کیږي هغه خپل لاسونه دي پر موږ نه پاک. افغانان هیچ چا ته ترهګر نه دي. د افغانستان تاریخ هم د ترهګرو تاریخ نه دی، بلکې افغانستان خلک د ترهګرو راهانو او د نړیوال ترهګرو قربان شوی. بس بله ډاکټر صاحب، په داسې حال کې چې امریکا هم وایي چې افغانستان کې اوس القاعده شتون نه لري، ترهګر شتون نشته په افغانستان کې، د داعش پر وړاندې د اسلامي امارت مبارزه د ستاینې وړ ده، تاسو به د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي تازه مرکه اورېدلی وي چې اسلامي امارت چې اوس پر هیواد واکمن سوی امن راغلی دی او د داعش پر وړاندې مبارزه کوي. نو کله چې پاکستان دا ډول تورونه پوری کوي افغانستان باندې، نړۍ څومره پر پاکستان بې باوره سوې ده؟ زه فکر کوم پاکستان او د نړۍ کوم بې باوري چې منځته راغلی هغه په پاکستان پوهېږي او د پاکستان نظام پوهېږي. موږ باید د افغانستان له ادرس نه خبرې وکړو. اول دا دی چې افغانستان په صراحت باید دا دلته وویلی شي او په جرأت باید د افغانستان د ستراتیژیکو اهدافو په متعلق او په رڼا کې باید دا خبره وویلی شي چې افغانستان د پاکستان د منافعو لپاره تهدید نه دی. افغانستان د پاکستان په امورو کې مداخلت نه کوي. افغانستان نه غواړي یو انسان دې هم په پاکستان کې ووژل شي. اما غوښتنه او پوښتنه دلته دا دی چې آیا پاکستان د افغانستان په هکله خپله ستراتیژي کې تغییر راوړی؟ آیا پاکستان په خپل 30 کلن او 50 کلن هغه پټه ستراتیژي درلوده چې درلود تغییر راوړی؟ آیا د افغانستان ملت پر پاکستان باور کوي؟ آیا کوم واټن چې د دو ملکونو په منځ کې راغلی عمومي افکارو ته که مراجعه وکړو، تاسو هر افغان نه پوښتنه وکړئ چې د پاکستان په هکله څه نظر لري. د دې ټولو تر شا د پاکستان غلطې ستراتژۍ یوه برخه ده. په دې لحاظ د پاکستان د نظام حکومت نه مو غوښتنه دا دی چې د افغانستان په هکله دې ستراتژۍ ته تغییر ورکړي. موږ هیڅکله یو غلام ملک نه یو، نه مو غلامي کړی، نه مو غلامي د انګریزانو ومنل او نه مو د روسانو ومنل او نه مو د امریکا د ستر ښکېلاک غلامي ومنل، بلکې د خپلې جغرافیې نه مو دفاع وکړل، د خپل ایمان ارزښتونو باورونو اعتقادونو نه مو دفاع وکړ. پوښتنه مو دا دی چې زموږ ګاونډی دی په خپلو خبرو کې د تعامل خبرې وکړي. افغانستان د من حیث یو خپلواک ملک ومني او خپل هغه کوم جنایتونه چې په پاکستان کې کیږي د دوی د استخباراتو په لوبه کې هلته انسانان وژل کیږي، خصوصا پښتانه وژل کیږي، دغه لاسونه دي د افغانستان پر نظام او د افغانستان په ملت نه پاکوي. ځکه موږ ترهګر نه یو،
بله موږ د ترهګرو د لابیانو سپانسرانو قربانیو کتیر جهاد وو که جهاد دی بله د امریکا د ښکېلاک پر ضد وو موږ د خپل خاورې نه دفاع کړي موږ به لاره نه درو پرته له دنه چې د ښکېلاک پر ضد وجنګېږو اوس چې کوم شرایط منځته راغلی پاکستان ته پکار دی چې دغه فرصت نه ګټه واخلي د افغانستان اسلامي امارت سره د مخامخ خبرې وکړي تر کوم ځایه پرې چې ډي ټي ټي پي موضوع دی ډي ټي ټي پي موضوع د پاکستان داخلي او کورنۍ موضوع دی خو موږ پرې هېڅ تړاو نه لرو موږ نه د ټي ټي پي طراحان یو نه بنسټګر یو نه مو اسلحه ورکړی نه مو ټانک ورکړی نه مو توپ ورکړی که څه مهاجرین په افغانستان کې اوسېږي هغه افغانان چې د پېښور باجوړ وزیرستان نه راغلي هغې خپل خاوره دلته راځي افغانان دي ژوند راسره کوي ورونه مو دي موږ د پاکستان سره جغرافیایي مشکل لرو دغه کرښه دا ظالمانه کرښه د افغانستان ملت نه مني سره له دې هم که موږ غواړو چې اقتصاد محوره سیاست ولرو د اقتصاد محوره سیاست اولنی رکن دا دی چې په میډیا کې هغه تبلیغات ونه کړو چې نړۍ ته دغه نظام بدنام کړو یا د موږ اسلامي نظام کمرنګه وښیو په همدې لحاظ تاسو ولید چې افغانستان په صراحت اعلان وکړ چې دوی د روسانو چینایانو او امریکا په منځ کې متوازن سیاست غواړي چینایان په ده پوه دی چې افغانستان د دوی لپاره تهدید نه دی امریکا وروستنۍ خبرې که تاسو اورېدلې وي د خپلو ملي منافعو په رڼا کې غواړي چې افغانستان سره خبرې وکړي او مرستې وکړي دا معنا دی چې افغانستان به ورو ورو په رسمیت وپېژندل شي ورو ورو به موږ د نړیوال انزوانو ووزو همداسې چې پاکستان حق لري چې د چینایانو سره ستراتیژیک پارټنر شي د هندوستان پر ضد همداسې چې پاکستان د امریکا او د اروپا سره ستراتیژیک اهداف لري پارټنری دي ورسره مرسته کوي په اولنۍ جهاد کې په اولنۍ اسلامي امارت کې مشرف اعلان وکړل چې زموږ فضا او مځکه د ایالات متحده په خدمت کې دي بله ورسه افغانان بمبار کړي کورې وران کړي او د افغانستان د اسلامي نظام امارت چې ډیپلوماتیک مسؤلیت درلود د هغه لاسونه هم وتړل امریکانو ته یې وکړل په دې لحاظ موږ هیڅ یو ښکېلاکګر ته اجازه نه ده ورکړی چې پر پاکستان حمله وکړي پاکستان دې ځان ته وګوري چې دوی د مشرف په وخت په افغانانو سره څه وکړل په دې لحاظ یو ځل بیا تاکید کوو همداسې چې پاکستان د چینایانو امریکا سره د یو ستراتیژیک تړون حق لري افغانستان من حیث دیو آزاد خپلواک ملت حق لري چې د چینایانو روسانو بلې ډاکټر صاحب متحده امریکا سره په یو ستراتیژیک تړون په توافق ورسېږي بلې ډاکټر صاحب راځو دې ته چې د نړۍ او افغانستان ترمنځ کوم واټن چې و څومره رقم سوی دی رسمیت پیژندنې ته څومره لاره هواره سوی څه فکر کوئ په دې څو موده کې به په راتلونکي اوسنی حکومت په رسمیت وپېژندل سي د نړۍ دخوا حال دا چې د نړۍ د اوسني حکومت د امن څخه د اوسني حکومت لاسته راوړنو څخه خوشحاله ده تاسو کې د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت دوه کلن سفر ته متوجه شئ ګوري چې روسان د افغانستان سفارت د اسلامي امارت ته ورحواله کړل په چین کې د افغانستان اسلامي امارت استازی شتون لري زموږ په ګاونډیانو کې پاکستان او ایران هم سفارتونه افغانستان یعنی د افغانستان اسلامي امارت ته ورکړي قطر سفارت هم د افغانانو سره دی په ترکیه او امارات هم کنسلیټي د افغانستان اسلامي امارت ته ورکړي افغانستان اسلامي امارت وشو توانېدلی چې د یو متوازن بی طرف ستراتیژیک اتصال سیاست تعریف ولري موږ په دا اند او باور یو چې امارت اسلامي افغانستان په بشپړ ډول په انزوا کې نه دی چینایان او روسان غواړي چې د افغانستان سره ستراتیژیک پارټنر واوسیږي
بل زموج ګټه دادی زموج ګټه دادی موږ مطمئن یو په د باندې چې افغانستان کوم ډیپلوماسي چې اوس لري د دغه ډیپلوماتیک روابط په نتیجه کې ورو ورو افغانستان به دویم دریم پړاو ته داخلي کی یعنی افغانستان به د اطلاعاتي استخباراتي امنیتي روابطو تر څنګ ډیپلوماتیک روابط به هم پیدا کوي موږ مطمئن یو چې ایالات متحده امریکا به افغانستان په رسمیت وپیژني موږ مطمئن یو چې چین آن او روسان دې نتیجې ته رسېدلی چې د افغانستان جغرافیه د دوی لپاره ګواښ نه دی موږ مطمئن یو چې د اسلامي نظام په مقابل کې هیڅ داسې یو بدیل او الټرنیټیو شتون نه لري چې اسلامي نظام تحدید کړي د بل اړخه د ګوتو پښمیر ځینې کړي چې په بهر کې اوسېږي د بهر د خارجیانو د استخباراتو د پروژو یوه برخه دی دوی د پیسې ورکوي د مقاومت په نوم په میلیونونه ډالر ځان ته ټولوي دوی د افغانستان د ملت استازیتوب بلې ځینې کړي کومې کړي ښاغلی ډاکټر صاحب کومې کړي نه غواړي چې افغانستان کې بله هغه کړي چې په فرانسه کې يهود او نصارا ورته لابي کوي بله هغه کړي چې په فرانسه کې ناشته د افغانستان ملي امنیت خرابوي هغه کړي چې پرونه د افغانستان په خرڅولو کې د روسانو سره لاس یو کړل هغه کړي چې د امریکایانو سره د خپل خاورې دین ایمان او شرف په خرڅولو په نتیجه کې خپل خاور خرص کړل او د پښتنو ټول ولایتونه وران کړل تاسو لار سي پکتیا پکتیکا هلمند نیمروز پندهار زابل وردګ لوګر د پښتنو ولایتونو وګوري متوجه کیږي چې په دغه جګړه کې په دغه استقلال کې تر ټولو غټ ونډه د پښتنو تر ټولو غټ ونډه د پښتنو د پښتنو چې د افغانستان د ملي او اسلامي هویت د دفاع وکړل البته دا واقعیتونه دي دلته موږ د قومیت موضوع نه مطرح کوو ما دا واقعیت دی چې د ښکېلاګرو پر ضد تر ټولو زیات قرباني پښتانه ورکړل کورې ورته وران کړل جومات ورته وران کړل کلی ورته وران کړل مشران یې ورته ووژل یوازې په قندهار کې تر 300 زیات مشران ووژل بله هغه شپنجیرې چې شمله یې پر سر امریکایانو تر پښو لاندې کړل او په خاوره کې ژوندی خښ کړل په دې لحاظ په کراهت هغه ښکېلاک پر ضد هیڅ کله دوی ونه جنګېدل بلکې دوی په داسې یو نتیجه کې ذات پیسې راوړلې په میلیونونو ډالر د امریکا نه واخیست د دې لپاره چې د یو طالب د وژلو لپاره بستا د پښتنو کلی وران کړ جمعتونه ورته وران کړ انسانان ورته وژل په دې لحاظ مونږ نه غواړو د قومي موضوع مطرح کړو دا یو واقعیت او حقیقت او بشپړ حقیقت دی چې پښتانه ډیر قربانی نسبت نور قومونو ته د شل کلن تاریخ کې ورکړ بلې موږ معتقد یو چې افغانستان د تاجکو ازبکو ترکمنو هزاره او ایماق او نورستاني او پشیو مشترک کور دی بلې په دې لحاظ موږ تعصبات ته لمن نه وو بالکل په افغانستان ځمکه نه یو واقعیت هم دا دی بلې ډاکټر صاحب د ملی او اسلامي ګټو په خوندیتوب سره باید اوسنۍ حکومت د گاونډیانو او نړیوالو پر وړاندې سټو سیاست غوړه کړی ترسو یو بام نه افغانستان ولرو امد سیامن چې اوسنی افغانستان افغانستان وګړي ترې خوشاله دي افغانستان خپل سیاست غوړه کړی افغانستان اسلامي امارت ویلې چې دوی په یو ناپېلې متوازن او د اتصال په سیاست باور لري بله افغانستان حاضر دی چې جنوبي اسیا مرکزی اسیا سره واسي بله افغانستان حاضر دی خپل منافع د گاونډیانو د منافع سره وټک افغانستان حاضر دی چې دلته اقتصاد محور سیاست ولري افغانستان حاضر دی چې د هیچا په امور کې او د هیچا د ګټو پر خلاف ونه دریږي تر هغه وخت پرې چې زمونږ گاونډیان زمونږ د ملي ګټو په مخالفت ونه دریږي پاکستان او ایران نو غوښتنه دا دی چې تر ټولو د مخه ومني چې
مونږ یو آزاد او خپلواک ملت شو. حق لرو چې د دوی په څیر ځانته اردو ولرو، ځانته نظام ولرو، ځانته قانون ولرو، ځانته یو ستراتیژي ولرو. افغانان نه باید اسلامي امارت پس له دنه متوجه وي چې دوی باید د یو افغاني ملي ستراتیژي خاوند وي. یعنی د افغانستان نظام باید د نورو د ستراتیژیکو اهدافو یوه برخه ونه اوسیږي، بلکې افغانستان په خپله اسلامي امارت مالک، طراح او بنسټګر د یو افغاني ستراتیژي واوسیږي. کله چې موږ ناپیلی متوازن سیاست وایو، معنا یې دا دی چې افغانان د چینایانو، روسانو او امریکا په منځ کې متوازن بالانس سیاست غواړي، او له بل اړخه نه غواړي چې هژمونیکو قوتونو، قدرتونو او ځواکونو د افغانستان جغرافیه کې د نور نیابتي او استخباراتي جګړې شروع کړي. امریکا دې باید نیابتي او استخباراتي او رواني جګړې ته په افغانستان کې د پای ټکی کېږدي. روسان دې هم او چینایان دې هم. په دې لحاظ کله چې موږ متوازن سیاست وایو، متوازن سیاست دا دی چې د قوتونو او ځواکونو په منځ کې موږ د هیچ چا سره نه یو، د ټولو سره یو. په دې معنا موږ د چینایانو سره اقتصاد محوره سیاست لرو، د روسانو سره امنیتي ستراتیژیک سیاست لرو، د امریکا سره امنیتي ستراتیژیک سیاست او روابط زموږ په ګټه دی. موږ نه غواړو چې امریکا سره خپل روابط قطع کړو. که تاسو د افغانستان ملي منافع ته په حقیقت ګورئ او دقیق او عمیق د افغانستان په جیو ستراتیژیک او جیو اکنامیک او جیو پولیتیک باندې پوهیږئ، نو دې نتیجې ته رسیږئ چې د افغانستان ملي منافع دا دی چې موږ باید د ایالات متحده امریکا سره ښه روابط لرو، او دغه روابط د افغانستان د ملت لپاره او د افغانستان د ملي ګټو لپاره مفید، مؤثر او اغیزمند. ډاکټر صاحب، د قطر غونډه هم تیره سوه، افغانان لپاره څومره ګټوره وه؟ او قزاقستان هم فکر کوم چې ورته غونډه به جوړوي، څومره هرکلی کوي؟ او تیره غونډه څومره اغیزناک او تاثیر لرونکې وه پر اوسنی وضعیت او په تیره بیا په رسمیت پیژندنې؟ زه مطمئن او باوري یم چې د قطر غونډه د افغانستان لپاره مفید او اغیزمند. امارت اسلامی افغانستان په صراحت مخامخ د ایالات متحده امریکا سره کېناست او د افغانستان له آدرس نه خبرې وکړې. امریکایانو هم ویلي چې افغانان اوسو توانېدلی د داعش په ځپلو کې موفق اوسېږي. یعنی په افغانستان کې امنیت ښه دی، او افغانستان جغرافیه د امریکا لپاره تهدید نه دی. تاسو په سوشل میډیا کې ګورئ چې د پرونه تر اوسه ټول خلک خصوصا مخالفین اور اخیستي، تبلیغات کوي. دغه سې ناسته د افغانستان په ګټه دی. موږ مطمئن یو چې ایالات متحده امریکا باوري او یقین مو دا دی چې ډېر زر یا زنګ به د افغانستان اسلامي امارت رسمیت وپیژني، او دغه مرکزي واکمن خپلواک نظام د افغانستان لپاره مفید، مؤثر او اغیزمند. ډېر مننه ډاکټر صاحب عتیب مختار، سیاسي شننکی چې د افغانستان پر اوسني وضعیت موږ سره بحث کوي. کور آباد شو وخت. درنو لیدونکو او اوریدونکو، ستاسو د ملتیا ګډون څخه هم نړۍ مننه چې تر دا وخت موږ نن خبره کتله او اوریدله. شو وخت. تلا پمان.